بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پروګرام اسلام آباد اور سره زیم علانور وزیر کتونکو ز پارلیمنت هاوس کې موجود یم. نن به د پارلماني ممبرانو سره د پاکستان د ترقۍ په حواله سره خبرې کوو چې دوی د پاکستان د ترقۍ په حواله سره نظر څه لري. د ملک د موجوده صورتحال مطابق پاکستان د ترقۍ په لار روان دی او کنه او د سره سره پاکستان کې چې کومه ترقي ده یا صرف تشه خبرې کیږي او د سره سره پاکستان د ترقۍ د لپاره د څه اقداماتو چت کړی شي او د نه علاوه چې کوم پاکستان کې د ترقۍ په حواله سره پارلماني ممبران پاکستانیانو ته پیغام څه لري. په دې مختلفو سیزونو به د پارلماني ممبرانو سره خبرې کوو. راځئ د موږ سره اوسئ کې د ترقۍ په حواله سره ستاسو نظر څه دی؟ ګوره پاکستان کې خو ترقي مختلف سیزونو کې هیومن ریسورس هغې باندې پکار ده، اکانومي کې ترقي پکار ده، خو فلحال پاکستان کې چې کوم د 100 کالو نه دا سلسله روانه ده، زما په خیال چې هغه پراپر چې تاسو ته ترقي وایي هسې ټمپرري څه کارونه آرټیفیشل کارونه کیږي، خو پرمنټ چې هغه صحیح معنو کې څه ته ترقي وایي نو هغه طرف ته سیزونه نه دي روان. د ملک چې کوم موجوده حالات دي، کوم سیزونه روان دي، نو آیا تاسو ته لګي چې د ملک ترقي کوي یا نه صرف تشه خبرې کیږي د ترقۍ پاکستان؟ ګوره ترقي خو چې فرض کړه عام سړي ته د هغې څه فرق پرېوځي که د هغه ژوند ښه شو، که د ملک سیفټي ښه شوه، که د ملک لا اینډ آرډر ښه شو، که په د ملک روزګار ښه شو، نو هلې به سړی وایي چې ترقي وشي که نه. تش په کتابونو کې او په دفترو کې او په پریس کانفرنسو کې او په اشتهارونو کې ترقي ده او باقي په موقع باندې د عام سړي نه تپوس وکړې نو عام سړی خو غریب خراب دی. پاکستان کې د ترقۍ لپاره څه اقدامات اوچتول پکار دي؟ ګورې یو خو لومبۍ خبر دا ده رول آف لا پکار دی، د قانون حکمرانی پکار ده. چې کوم ملک کې د قانون حکمرانی نه نو په هغې کې ترقي نشي راتلی. ګوره روزګار ته وګورئ، امن و امان ته وګورئ، بهر انویسټر ته وګورئ، دا ټول ډیپینډ کوي په څه شي باندې، په رول آف لا باندې، آزاد عدلیې باندې. نو نه عدلیه آزاده ده نه رول آف لا شته، نو په دې کې به څه ترقي کیږي؟ 47 نه بعد تر اوسه پورې پاکستان چې کوم نیچ باندې ولاړ دی، کوم ځای ته رسېدلی دی، یا چې کوم هغې نه پس یا هغې سره چې کوم ملکونه آزاد شوي دي هغوی څومره ترقي کړې ده، د پاکستان د نه ترقۍ وجه څه ده؟ ټولو کې لومبۍ خبره خو دا ده چې د خلکو ذاتي مفادات، چې یو سړی دغه لیول ته لیډر ورسي پکار ده چې خپل ذاتي مفاد شاته کیږدي، خپل کاروبار، خپل خاندان، خپل خپلوان یا خپل سیاسي پارټي هغه نه، چې د ملک دپاره سوچ وکړي. چې کوم ملکونو دا کړي دي چې هغې د ملک دپاره سوچ کړی دی او هغې بیا هغې حساب سره کارونه ټیک کړي دي، نو هغه ټول ملکونه موږ سره چې کوم آزاد شو هغې کې ډېر ملکونه تاسو وګورئ هغه ترقي یافته دي اوس، او موږ هم هغه شانتي یو بلکې په شاته راغلي یو. پاکستان کې د ترقۍ په حواله سره پاکستانیانو ته پیغام څه لرئ؟ ګوره امید به ساتو انشاءالله تعالی چې په دې ملک کې رول آف لا راشي، عدالتونه آزاد شي، د سیاسي آئین پاسداري، د قانون احترامي، د ملک د سیاسي نظام ټیک شي، ورسره به بیا کاروبار هم کیږي، امن و امان به هم راځي، نوکرۍ به هم راځي، بهر نه به انویسټمنٹ هم راځي، خو چې تر کومې پورې دا نو ډېره ګرانه ده. پاکستان میں ترقی کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں ترقی والا تو معاملہ ہی الٹ ہو گیا نا. ہمارے اشاریے جتنے معیشت زمین بوس ہو گئی ہے، آپ کی معیشت کانٹریکٹ کر گئی ہے. اس وقت جو اعداد و شمار ہیں، ایگریکلچر جو گرو کر رہا تھا وہ بھی سسٹین ہی بس کر رہا ہے اپنے آپ کو. باقی جو عمران خان صاحب 6% پہ معیشت چھوڑ کے گئے تھے، آج وہ 1% بھی نہیں ٹچ کر رہی. 3 سال گزر گئے ہیں، تو ان کے کون ذمہ دار ہیں؟ کیا موجودہ صورتحال میں ملک کی موجودہ حالات کو مد نظر رکھ کر پاکستان ترقی کر رہا ہے یا نہیں صرف ترقی کی باتیں ہو رہی ہیں؟ دیکھیں پاکستان تو ترقی کی ابھی روڈ پہ ہی نہیں چڑھا. جب عمران خان صاحب کو نکالا گیا تو اس کے بعد وہ ترقی کے سفر سے ٹرین کو تو پٹڑی سے ہی اتار دیا تھا. ابھی پہلے پٹڑی کو واپس، ٹرین کو پٹڑی پہ واپس تو چڑھائیں تو پھر ہم ترقی کے سفر کی بات کر سکتے ہیں. جہاں جس ملک میں 140 ٹیکسٹائل انڈسٹری بند ہو جائیں، بے روزگاری کا عالم ہو اور آپ کو بجلی آپ کی دسترس سے باہر ہو، تو وہاں کس طرح سے کوئی کاروبار کرے گا؟ اس کا اس دفعہ جو بل تھا حد سے زیادہ تھا، تو پاکستان میں ترقی کے لیے کیا اقدامات اٹھانے چاہیے، کیا لائے عمل بنانا چاہیے؟
دیکھیں اس کے لیے تمام سٹیک ہولڈرز کو آن بورڈ کرنا پڑے گا. دیکھیں 9.5 کروڑ پاکستانی ایسا ہے جو سطح غربت سے نیچے زندگی گزارا ہے، اور خالی ایک سال میں 1.5 کروڑ پاکستانی ہے جو سطح غربت کے نیچے گیا. سب سے پہلے تو ان کو پہ توجہ دیں، دیکھیں کہ ان کے آپ کس طرح سے بندوبست کر سکتے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ ان تک روزگار کس طرح سے پہنچا سکتے ہیں. ان لوگوں کو آپ اپنی سوسائٹی میں انکلوسیو نہیں بنائیں گے تو تمام کی تمام ترقی بے معنی ہوگی. پاکستان کے ترقی کے نہ ہونے کی وجہ کیا ہے اور ذمہ دار کون ہے؟ پاکستان کی سب سے ترقی کی وجہ دیکھیں نا سیاسی عدم استحکام ہے. اس کی وجہ سے کیا ہو رہا ہے کہ جو کما بھی رہا ہے وہ اپنا پیسہ اس ملک سے باہر لے کے جا رہا ہے. لوگ دوہری شہریت کے چکر میں، جس کو دوہری شہریت نہیں ملتی وہ ملک سے بھاگنے کے چکر میں ہے. ملک میں پیسہ ٹھہر ہی نہیں رہا. اگر دبئی لیکس اٹھا کے دیکھ لیں، مطلب $6 بلین تو پچھلے 2 سالوں میں خالی جو ہے نا دبئی میں انویسٹ ہوا ہے، باقی تو اور جگہوں کی علیحدہ کہانی ہے. پاکستان میں ترقی کے حوالے سے پاکستانیوں کے نام آپ کا پیغام کیا ہے؟ پاکستانی کے نام دیکھیں ہمیں پاکستانی بننا پڑے گا. دیکھیں پاکستان ہے تو ہم ہیں، اور اسے ترقی کی راہ پہ ڈالنے کے لیے ہم سب کو کاوش کرنی پڑے گی، اور حکومت کو بھی ان پاکستانیوں کی آواز کو سننا پڑے گا. ان کے ووٹ کی انہیں قدر کرنی پڑے گی. اگر قدر نہیں کریں گے تو ہم اسی طرح زوال کی طرف گامزن رہیں گے. ظاہری بات ہے، رات کو ایک لڑکے سے ملاقات ہوئی، ڈاکٹر تھا، تو وہ مجھے بتا رہا تھا کہ جو ڈاکٹرز کو کمپنیاں آفر کرتی ہے اور صرف ایک ٹیبلٹس ہے اسٹامے کی، تو کہہ رہا تھا کہ وہ ہمیں مطلب کہتے ہیں کہ یہ پیشنٹ کو لکھ دیا کرے اور پھر ہم کڑھائی کھائیں گے، ہم مختلف چیزیں ملیں گی. تو مطلب اس طرح تو نہیں کرنا چاہیے. سے بات ہے کہ دیکھیں اوور آل یہ بہت بڑا معافی ہے. میڈیسن دیکھیں، میڈیسن آلٹرنیٹ سستی میڈیسن ہوتی ہے، مگر کمیشن کے بیس پہ مہنگی میڈیسن جو ہے نا ریکمینڈ کی جاتی ہیں، چلائی جاتی ہیں. جن کی ضرورت نہیں بھی ہوتی وہ بھی جو ہے نا لوگوں کو دی جاتی ہے. تو یہ تو ہمارا المیہ ہے. پاکستان میں ترقی کے حوالے سے آپ دیکھیں اللہ کے فضل سے جہاں پچھلی گورنمنٹ چھوڑ کے گئی تھی، آج آپ دیکھیں آج ملک کی کیا صورت حال ہے. اللہ کے فضل سے ہم اس وقت ڈبل ڈیجٹ میں تھے، اب سنگل میں آ گئے ہیں مہنگائی کا. باقی بھی چیزیں جو امپرومنٹ کی طرف جا رہی ہیں، تو میرا خیال ہے بہت اچھا صورت حال ہے اس وقت. 2018 میں جب پی ٹی آئی کی حکومت بن رہی تھی تو جب بن گئی اس کے بعد یہی کہہ رہے تھے کہ 2013 کے بعد سے 2018 تک جو بھی حکومت آئی ہے پاکستان میں سب کچھ ان کی وجہ سے مطلب ملک ترقی نہیں کر پایا. تو ابھی بھی یہی باتیں ہو رہی کہ پاکستان بہت ترقی کر رہا ہے. کیا آپ کے خیال میں یہ صرف باتیں ہیں یا نہیں حقیقی طور پر ترقی کر رہا ہے؟ نہیں، آپ دیکھیں آن گراؤنڈ دیکھیں نا اسے، کہ اللہ کے فضل سے ملک ترقی کر رہا ہے اور ہم بہتری کی طرف جا رہے ہیں. جو پچھلی گورنمنٹ تھی 18 سے جو ان کا 22 تک کا وہ ٹینیور تھا، آپ دیکھیں کہ ہم ہر لحاظ سے تناؤ ہو گئے تھے، انٹرنیشنل فورن اس میں بھی، باقی ملکی معاملات میں بھی، معاشی معاملات سارے جو تھے سارا. اور جس طریقے سے جو IMF کے ساتھ جو انہوں نے معاہدے کی اور پھر جس طرح بیٹرے کیا انہیں، وہ سارے تو ملبہ تو اس گورنمنٹ کو آ کے صاف کرنا پڑا ہے نا. تو اللہ کے فضل سے آج ہم بہت بہتر پوزیشن. یہی کہتے رہے کہ ملبہ ہم صاف کر رہے ہیں، آپ لوگ بھی یہی کہہ رہے ہیں. تو پاکستان میں ترقی کے لیے کیا اقدامات اٹھانے چاہیے؟ یہ فیصلہ آنے والے ٹائم میں عوام کرے گی. تو پاکستانیوں کے نام آپ کا پیغام کیا ہے ترقی کے حوالے سے؟ جی انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان بہتر جا رہا ہے. ترقی کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ ظاہر ہے کہ پاکستان جس نہج پہ آ گیا تھا کہ کچھ تو لوگ خواہش کر رہے تھے کہ سری لنکا جیسے حالات ہو جائیں، لیکن IMF کے ساتھ جو گورنمنٹ نے جو ہے اپنے کانٹریکٹ جو انہوں نے سائن کیے تھے اس سے ہٹ گئی تھی، معاہدے سے ہٹ گئی تھی، تو فرینڈس کنٹریز بھی پیچھے ہٹ گئے تھے. تو ایک چیز بگڑنے میں بہت کم وقت لگتا ہے، لیکن بنتے بنتے سنورتے وقت ہوتا ہے. تو کوشش کر رہی ہے گورنمنٹ بہتری کی طرف، اور ہم نے بھی ظاہر ہے کہ اسی لیے ایک سپورٹر کا کردار انجام دے رہے ہیں کہ جب تک ہمارے ملک میں پارلیمنٹری سسٹم کے تحت چیزیں صحیح نہیں ہوں گی کوئی ملک اس پہ توجہ نہیں کرے گا. ملک کی حالات کو مد نظر رکھ کر کیا پاکستان ترقی کر رہا ہے یا صرف باتیں ہو رہی ہے ترقی کی؟ دیکھیں ترقی کوئی ایسی چیز تو ہے نہیں کہ میں بیٹھوں اور سامنے سے بڑے درخت پہ سے توڑ لوں. گریجولی ہی سب کچھ ہوتا ہے، اور گریجولی ہی جو ہے ہمیں جانا ہے. ہاں بگاڑ ایک دم ہو جاتا ہے. پاکستان میں ترقی کے لیے کیا اقدامات اٹھانے چاہیے، کیا کرنا چاہیے؟ سب سے پہلے ہمیں اپنے ایگریکلچر کو فروغ دینا چاہیے. ہمیں بہترین سفارت کاریاں کرنی چاہیے، کوشش کرنی چاہیے کہ انویسٹمنٹ ہمارے ملک میں آئے. اور ہمارا انرجی کا جو ڈپارٹمنٹ ہے اس میں ہمیں دیکھنا چاہیے کہ اگر سندھ کے اندر ہم اچھی سستی بجلی بنا رہے ہیں تو ہم کیسے وہ کمپنیز جن سے ہمیں مسائل ہو رہے ہیں ان سے ہم کیسے بتدریج پیچھا چھڑائیں، کیا معاہدے ہیں، انہی کو دیکھیں. اور یہ کہ
ہمیں اپنے ملک سے سب سے پہلے ٹیررزم کو ختم کرنا ہے۔ 1947 کے بعد سے جب سے پاکستان آزاد ہوا ہے، پاکستان کے ساتھ کئی اور ممالک آزاد بھی ہوئے اور اس کے بعد سے بھی آزاد ہوئے، انہوں نے بہت ترقی کی ہے۔ پاکستان کی ترقی کی وجہ کیا ہے؟ پاکستان کی ترقی نہ کرنے کی وجہ یہی ہے کہ پاکستان پہ تقریباً 35 سال جو ہے ڈیموکریٹک گورنمنٹ نہیں رہی ہے، اور جب ڈیموکریٹک گورنمنٹ نہیں ہوتی ہے تو پھر بہت سارے ممالک ان کو توجہ نہیں کرتے ہیں۔ کیا ترقی کے لیے ڈیموکریٹک حکومت، مطلب جمہوری حکومت ضروری ہے؟ ہونا ضروری ہے، بالکل ہونا ضروری ہے، باصلاحیت جمہوری حکومت کا ہونا بہت ضروری ہے۔ پاکستان میں ترقی کے حوالے سے پاکستانیوں کے نام آپ کا پیغام کیا ہے؟ میں یہی کہوں گی کہ محنت کریں۔ الحمدللہ پاکستان ترقی کر رہا ہے، آپ کو پتہ ہے کہ یہاں کتنا ہمارے باہر دنیا کے ممالک یہاں آئے ہیں، یہ واضح ثبوت ہے کہ پاکستان ترقی کی راہ میں گامزن ہے انشاءاللہ۔ ملک جس حالت پہ ہے یا ملک کے موجودہ حالات کو مد نظر رکھ کر کیا آپ کے خیال میں پاکستان ترقی کر رہا ہے یا نہیں صرف ترقی کی باتیں ہو رہی ہیں؟ جی الحمدللہ پاکستان ترقی بھی کر رہا ہے، اور امان کی صورت بھی حال بھی 2018 پہ بیک آپ دیکھ لیں اس سے بہت بہتر ہے الحمدللہ۔ انشاءاللہ ترقی بھی جاری ہے اور امان بھی انشاءاللہ بہتری کی طرف جا رہا ہے۔ 2018 میں بیک پہ بھی مطلب نون لیگ کی حکومت تھی، آپ لوگوں کی حکومت تھی۔ پاکستان میں ترقی کے حوالے سے کیا اقدامات اٹھانے چاہیے مزید؟ ملک میں مطلب جو کہ غریب طبقہ ہے بہت نیچے جا چکا ہے، انتہائی پریشان کن صورتحال ہے، تو کیا مطلب اقدامات اٹھانے کی ضرورت ہے؟ دیکھیں 2018 میں حکومت پی ایم ایل این کا نہیں تھا، 2018 سے پہلے کی آپ نے بات کی؟ نہیں 2018 کی بات کی، 2018 میں جو پی ٹی آئی کی حکومت تھی اس سے بہت بہتر ہے، امان بھی بہتر ہے، اور ترقیاتی کام جتنے ہیں وہ ہو رہے، اور ابھی تو 10 مہینہ ہو گیا، ابھی بھی زمین گواہی دے گا کہ ترقیاتی کام زور شور سے پاکستان میں جاری ہے۔ خیبر پختونخوا بلوچستان میں امن و امان کی صورتحال کا پتہ ہے آپ کو؟ جی بلوچستان میں ایکا دکا واقعہ ہوتے رہتے ہیں، یہ پورے دنیا میں ہوتے ہیں، لیکن الحمدللہ پہلے سے بہتر ہیں اور بہتر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، انشاءاللہ بہتر ہوگا۔ خیبر پختونخوا اور یا بلوچستان ان سے امن امان کی صورتحال انشاءاللہ بہتر کرنے کی کوشش بھی کر رہے ہیں، انشاءاللہ بہتر ہوگا انشاءاللہ۔ پاکستانیوں کے نام آپ کا ترقی کے حوالے سے پیغام کیا ہے؟ پاکستانیوں کے لیے میرا یہی پیغام ہے کہ ترقیاتی کام ہو رہے ہیں، آپ لوگ بھی بڑھ چڑھ کر پاکستان کا ساتھ دے دیں، اور یہاں جو ہمارے اسٹیٹ ہیں ریاست کا ساتھ دیتے ہیں، انشاءاللہ ترقیاتی کام جاری ہیں اور انشاءاللہ ترقیاتی کام نظر بھی آئیں گے انشاءاللہ۔ پاکستانی 77 سالوں سے 78 سالوں سے یہی ساتھ دے رہے ہیں، لیکن ترقی کچھ خاص نظر نہیں آ رہی ہے۔ پاکستان کے ساتھ آزاد ممالک نے کئی مطلب بہت ترقی کی ہے، لیکن پاکستان دن بہ دن مطلب خرابی کی طرف جا رہا ہے۔ وجہ کیا ہے آپ کے خیال میں؟ ذمہ دار کون ہے؟ دیکھیں بدقسمتی سے یہاں اسلام آباد سے کوئی نکلیں پورے پاکستان میں گھومیں تو ان کو نظر آ جائے گا نا۔ ابھی میں بلوچستان کا بندہ ہوں، مجھے نظر آ رہا ہے کہ پچھلے 10 مہینے میں کتنا کام ہو گئے۔ میں بلوچستان کا بندہ ہوں، مجھے پتہ ہے کہ بلوچستان میں ترقیاتی کام کتنا ہو رہے ہیں، وہ زمین گواہی دے رہے ہیں کہ کام ہو رہا ہے۔ سب سے پہلے تو حکومتی جو کاوشیں ہیں ان کو سراہنا چاہیے کہ اتنے سارے ڈیلیگیشنز آئے تھے حال ہی میں، جو ترکی کے صدر آئے ہوئے تھے اور ایم او یوز سائن ہوئے ہیں، اور ساتھ ساتھ بہت سارے آج بحرین کا میرے خیال سے ایک پارلیمانی وفد آیا ہوا ہے، لیکن امید یہ ہے کہ ان پہ امپلیمنٹیشن ضرور ہوگا تاکہ جتنے بھی ہمارے ایم او یو سائن ہوئے ہیں، خواہ وہ ڈیجیٹل ایٹماسفیئر کے حوالے سے ہو، خواہ وہ سپورٹس کے حوالے سے ہو، نوجوانوں کے حوالے سے ہو، سب میں امپلیمنٹیشن ہو تاکہ ہمارے جو عوام ہیں ان کو ریلیف مل سکے۔ ملک کی موجودہ حالات کو مد نظر رکھ کر کیا پاکستان میں آپ کے خیال میں ترقی ہو رہا ہے یا نہیں صرف ترقی کی باتیں ہو رہی ہے؟ دیکھیں جی فی الحال تو باتیں ہی ہو رہی ہیں، جو چیز ہمارے نظروں سے گزر رہی ہیں، کیونکہ ایم او یوز اگر سائن ہوئے ہیں تو ان پہ امپلیمنٹیشن کب سٹارٹ ہوگا؟ 8 مہینے 9 مہینے گزر گئے ہیں، عوام کو ابھی تک ریلیف نہیں ملی ہے، تو لہٰذا ہمیں چاہیے کہ ایم او یوز سے ہٹ کے، کاغذی کارروائی سے ہٹ کے کچھ ٹھوس اقدامات لیں تاکہ عوام کو، خاص طور پر جو ہمارا ایمرجنگ بلج ہے نوجوانوں، ان کو جو ہے ریلیکسیشن اور ریلیف مل سکے۔ پاکستان میں ترقی کے لیے کیا کرنا چاہیے، اقدامات کیا اٹھانے چاہیے؟ دیکھیں جی سب سے پہلے اگر ہم معاشی حوال سے بات کر رہے ہیں تو ہمیں ایکسپورٹس ہمارے بڑھانی ہوگی۔ ایکسپورٹس کیسے بڑھائیں گے؟ ہم اپنے جو لوکل فرمز ہیں ان کو آن بورڈ لے کے، اسٹیک ہولڈرز کو آن بورڈ لے کے ان کو اتنا امپاور کر سکیں، کیونکہ جب ہم اکانومی کی بات کرتے ہیں وہ گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ نہیں ہوتا، وہ فرم ٹو فرم ہوتا ہے، تو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے لوکل فرمز کو امپاور کریں کہ وہ ایکسپورٹ زیادہ کریں۔ 78 سالوں کے بعد جب سے پاکستان آزاد ہوا ہے، اس کے بعد کئی ممالک جو کہ پاکستان کے ساتھ آزاد بھی ہوئے تھے، انہوں نے جتنی ترقی کی اور ہم جہاں پہ کھڑے ہیں، اور اس کے بعد سے بھی کئی ممالک آزاد ہوئے ہیں، تو پاکستان کی ترقی کی نہ ہونے کی وجہ کیا ہے؟ دیکھیں جی آپ نے بہت اچھی بات کی کہ جیسے 1980s میں چائنا
چائنا کا پر کیپٹا GDP پر کیپٹا $1 پر پرسن ہوتا تھا، اور آج دیکھیں وہ دنیا کے سب سے بڑے اکانومی میں سے ایک ہونے جا رہے ہیں، اور ہم وہاں کے وہاں کھڑے ہیں۔ ہمارا جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے، ایک دوسرے کو ہم برداشت نہیں کر سکتے۔ اگر ایک اچھی پالیسی آ جاتی ہے تو ہم سیاسی آڑ میں آ کے اس کی مخالفت کرتے ہیں، تو لہٰذا ہمیں چاہیے کہ جو اپنے پولیٹیکل کلیشز ہیں ان کو سائڈ پہ رکھ کے جو عوام کی مفاد کے لیے چیزیں ہیں، پالیسیز ہیں، ان کو ہم بہتر سے بہتر پاکستان بنائیں۔ کی ترقی کے حوالے سے پاکستانیوں کے نام آپ کا پیغام کیا ہے؟ نوجوانوں کے نام یہ ہوگا کہ پاکستان کی بہتری کے لیے آپ کام کریں، خاص طور پر جتنے بھی ہمارے نوجوان ٹیکنالوجی کے حوالے سے، آرٹس کے حوالے سے، میتھس کے حوالے سے آئے ہیں، میں چاہتا ہوں کہ وہ جو ہیں جو باہر ممالک ہیں، خاص طور پر UK اور جاپان جن کا ایجنگ سوسائٹی ہے، ادھر ٹرائی کریں، اور جب وہاں ان کی جاب ہوتی ہے تو اپنے مادر وطن کو نہ بھولیں، کیونکہ اگر آپ لوگ کی اچھی کارکردگی ہوگی، آپ لوگ جتنے بھی چیز سیکھ کے آئیں گے واپس، تو ہاں یہاں ہم ادھر استعمال کریں گے پاکستان کا۔ ترقی کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ پاکستان کی تاریخ میں اس قدر ترقی پہلے یا دور 2018 میں ہوئی ہے جب محمد نواز شریف صاحب وزیر اعظم تھے، یا اب میاں شہباز شریف صاحب کے دور میں ہو رہی ہے، یہ سب کو نظر آ رہا ہے۔ کیا صرف باتیں تو نہیں ہو رہی ہے ترقی کی؟ آپ کو نہیں نظر آ رہا کہ معیشت کی اڑان کہاں جا رہی ہے؟ پاکستان میں کس قدر انویسٹر آ رہے ہیں، ہمارے بیرونی ممالک کے ساتھ تعلقات کتنے بہتر ہو چکے ہیں، آئے روز ڈگنیٹیز ہمارے ملک میں آ رہی ہیں اور جا رہی ہیں۔ عوام کو ریلیف نہیں مل رہا؟ کون سا ریلیف آپ چاہتے ہیں؟ مطلب مہنگائی کم ہونے کی صرف رکی ہوئی ہے تھوڑی بہت، لیکن کوئی کسی چیز کی پرائس میں کمی نہیں آئی۔ بجلی کے بل اور گیس کے بل آپ کے سامنے؟ بجلی کے بل اور گیس کے بلوں میں بھی فرق پڑا ہے، اور سب سے بڑی بات یہ ہے حکومت جو سولر کے لیے مختلف قسم کی اسکیمیں نکال رہی ہے، اس سے عوام استفادہ حاصل کرے۔ تو ملک پاکستان میں ترقی کے حوالے سے کیا اقدامات اٹھانے چاہیے؟ مزید کیا کردار ادا کرنا چاہیے حکومت؟ اتنے اقدامات اٹھائے جا چکے ہیں، پہلے عوام انہیں ہضم کر لیں، پھر نئے اقدامات اٹھائیں۔ پاکستانیوں کے نام ترقی کے حوالے سے پیغام کیا ہے؟ 30 جون کے بعد انشاءاللہ پاکستان اس سے بھی زیادہ بلند ترقی کی طرف گامزن ہوگا۔ پاکستان د ترقی په حواله سره ستاسو نظر څه دی؟ زما په خیال خو دې وخت سره ما ته انټرنیشنلی معاملې ډېرې ښه نه ښکاري. ویل کېږي چې پاکستان د ترقۍ په لار روان دی، او چې کوم حالات مونږ وګورو که د ملکي حالات دي نو هغه هم ستاسو مخامخ دي. آیا صرف چې کومې د ترقۍ خبرې دي هغه صرف تشه خبرې کېږي؟ ګورئ جی خبرې خو دا هم کېږي چې ارزاني راله قسم نه نو چې څنګه ازاري نشته نو همدغه شان زما په خیال ترقي هم نشته، او وجه همدا ده چې په ملک کې پولیټیکل انسټیبلټي پولیټیکل سټیبلیټي ضروري ده د ترقۍ لپاره؟ نو ضروری ده چې ته پولیټیکلی سټیبل وي نو د باندې دنیا هم اعتبار کوي، د سره دنیا روزګار هم کوي، انویسټرز هم راځي، خلک انویسټمنټس هم کوي، هر څه کېږي. خو د وخت سره خو تاسو وګورئ په هر لیول باندې کوئی انویسټر دی هغه هم یېرېږي لاړل د ملک نه بهر ته، ملک نه بهر دي، او لکه تاسو دلته وګورئ هر څه کاروبارونه، کو هغه ټیکسټایل دی، کو هغه بل څه دي، کو هغه بل څه دي، هر څه په ځای ولاړ دي. په ځای هم ولاړ دي او خلک هم پریشان دي. د پاکستان د ترقۍ دپاره د څه اقدامات اوچت کړی شي؟ ګوره جي لومبۍ خبره دا ده چې ستا په ملک کې سټیبلټي وي، نو چې سټیبلټي وي نو د خلکو اعتبار پیدا شي. اوس خو د سره سټیبلټي نشته، اړو دا پته نه لګي چې سبا څه کېږي، هر څه انسرټن دي، نو دغه وجه یې. د پاکستان د نه ترقۍ وجه څه ده؟ ذمه دار څوک دی ستاسو په خیال باندې؟ ګوره جي ذمه دار مونږ ټول یو. پاکستانیانو ته د ترقۍ په حواله سره پیغام څه لرئ؟ پاکستانیانو ته به زه همدا پیغام ورکوم چې ښه خراب وخت هر څه راځي، خو زمونږ دپاره لومبۍ سوچ همدا دی چې پاکستانی چې دی نو هغه به د پاکستان سوچ کوي، او ټولو کې لومبۍ شی چې دی نو هغه پاکستان دی.
पाकिस्तान में तरक्की के हवाले से क्या कहेंगे आप? तरक्की होती है अपने बलबूते पे, अपने रिसोर्सेज पे, अपनी इनकम पे। यहाँ सुबह को उठते हैं, पूरी गवर्नमेंट जो है उसकी अलाइज पार्टी इस कोशिश में होती है कि कहीं ना कहीं से लोन मिल जाए, कहीं से जो है कोई इमदाद मिल जाए, तो उस पर कौन सी आप डेवलपमेंट कर सकते हैं? कोई डेवलपमेंट नहीं हो सकती। जब तक मुल्क अपने रिसोर्सेज पैदा नहीं करेगा तब तक ये नाम की डेवलपमेंट है जिसमें हमारा मुल्क, हमारा अवाम जो है वो धुसता जा रहा है। थैंक यू। मुल्क के मौजूदा हालात को मद्देनजर रख कर जो यही कहा जा रहा है कि वो तरक्की कर रहा है, क्या सिर्फ ये बातें हो रही है तरक्की की? आपको क्या देखने में मिल रहा है? मुझे तो कुछ नज़र नहीं आ रहा तरक्की और फिर महंगाई। गवर्नमेंट इस पोजीशन में नहीं कहीं बात कर सके। देखें वो आके कहते हैं कि जो महंगाई है वो सिंगल डिजिट में आ गई है। चलिए ना वो कहीं मार्केट में उनको लेके चलें, कोई ये मंडे बाज़ार लगता है, संडे बाज़ार लगता है, वहाँ आप इनको लेके जाएं, देखें आलू कितने में मिल रहा है, प्याज सब्ज़ी आप जो भी है, आप शुगर देखें कितने में मिल रही है, घी कितने में मिल रहा है, तो महंगाई कहाँ ख़त्म हुई है? दिखाएं तो सही ना इनके कहने से। पाकिस्तान में तरक्की के लिए क्या इकदाम उठाने चाहिए, क्या करना चाहिए? यार पहले तो देखें ना, तरक्की ये चीज़ें बात की है ना, मेन है कि जब तक आप किसी को, आवाम को अपना हक नहीं देते, ये नहीं है कि मैं पीटीआई से ताल्लुक़ रखता हूँ, मैं कहूँ कि पीटीआई को, बात ये है कि जब तक आवाम अपने नुमाइंदे जो सही इलेक्ट करते हैं उनको जब तक अपना मौका नहीं मिलेगा तो आवाम की पॉलिसी बनाएगा कौन? पाकिस्तान की तरक्की की ना वजह क्या है? मतलब पाकिस्तान ने अब तक तरक्की क्यों नहीं की? पाकिस्तान के साथ इंसाफ नहीं है इस मुल्क में, ना इंसाफ है ना कानून है। जब कानून नहीं होगा, इंसाफ नहीं होगा तो कोई भी मुल्क आपका आगे नहीं जा सकता। मुल्क तो क्या, एक घर भी नहीं चल सकता है इंसाफ के अलावा। बस मैं तो पाकिस्तान के अवाम को ये इल्तिजा करूँगा कि जिस तरीके से आपने हिम्मत करके 2024 में जो इलेक्शन हुए 8 फरवरी को आपने हिम्मत की, इसी तरीके से इस जालिम हुकूमत के ख़िलाफ़ अब जब तक आप जदोजहद नहीं उठाएं, ख़ास करके पैगाम मेरा मीडिया के लिए। मीडिया बिला वजह इनके शौक़ से अभी निकले, अभी तो मीडिया के लिए कानून बनाया है ना। अभी मीडिया किस मतलब ख्वाब में रहता है कि मीडिया को कुछ नहीं होगा? मीडिया को आगे आना चाहिए, जो हक़ के लिए आवाज़ उठाते हैं वो सब मिल के पाकिस्तान के अवाम को हकीकत बताएँ, और डेफिनेटली अवाम जो अपना फ़ैसला दिखाएगा, जब फैसला करेगा तो दे विल बी नो मोर इन दीज हाउसेस। देखें, पाकिस्तान की ख्वाहिश, हमारी हर पाकिस्तानी की ये ख्वाहिश, दिली ख्वाहिश होती है, और मेरी भी वही ख्वाहिश है कि पाकिस्तान बहुत तरक्की करे। जिस तरह हमने 1960s में तरक्की की थी, और कोरिया से भी लोग आते थे और कोरिया वाले पूछते थे कि भाई किस तरह कर रहे हैं। दुनिया जहान से लोग आए और उन्होंने देखा कि भाई पाकिस्तान तरक्की कर रहा है, सीखो इनसे। तो वो वाली तरक्की चाहिए मुझे। यहाँ लोग आए हमारे पास और कहें आप लोगों ने इतनी तरक्की कैसे की, आपसे सीखें। मुल्क की मौजूदा हालात को मद्देनज़र रखकर आपने मतलब 1960 उस वक़्त की बात की, तो क्या तरक्की कर रहा है या नहीं, सिर्फ तरक्की की बातें हो रही हैं? नहीं, देखें, अभी तो तरक्की के लिए आपको 2-3 चीज़ों की ज़रूरत है। तरक्की के लिए हमारे पास कौम भी है, लोग भी हैं, पब्लिक भी तैयार है, सब कुछ ठीक है, लेकिन हमारे पास 2 चीज़ें नहीं हैं अभी फ़िलहाल। एक तो हमारे पास जो सियासी स्टेबिलिटी जिसको आप कहते हैं, इस्तेकाम, वो नहीं है। और जब तक वो नहीं होगा, आप जो फ्यूचर है आपका, जो मुस्तकबिल है इन्वेस्टमेंट का, वो डामाडोल ही रहेगा और तरक्की एक ख्वाहिश रह जाएगी। और दूसरी प्रॉब्लम मेन जो नज़र आता है, वो तरक्की के लिए आपको एक जुडिशल सिस्टम को बहुत मजबूत होना पड़ता है। अभी हमारा जुडिशल सिस्टम कमज़ोर हो गया है, और जब तक ये दोनों चीज़ें नहीं होंगी, वो तरक्की जो है वो क्लेम तो करते हैं हुकूमत, लेकिन मुझे नज़र नहीं आती। इन दोनों चीज़ों की भी ज़रूरत है मुल्क की तरक्की के लिए, लेकिन इक़दाम क्या उठाने चाहिए? इन दोनों चीज़ों को सेट ही करना चाहिए, फिर मुल्क तरक्की कर। बिल्कुल, देखें, आप लोगों का मैंडेट वापस कर दें। जमहूरियत क्या होती है? फॉर द पीपल, बाय द पीपल, ऑफ द पीपल। यानी एक तो लोग खुद अपना मुंतखब लोग लेके आएँ, फिर आप अपने ही मुंतखब लोगों में से अपने ही आप अंदर से हुकूमत बनाएं, और फिर वो हुकूमत लोगों के लिए काम करे। ये है जमहूरियत। तो जब तक ये नहीं होगा, और जो आपका इंसानी हकूक़ हैं, आपके बुनियादी हकूक़ हैं, वो नहीं आपको मिलेंगे, आपको आज़ादी राय, आपको आज़ादी सहाफ़त, ये सारी चीज़ें नहीं होंगी, आपका जुडिशल सिस्टम मजबूत नहीं होगा। सिर्फ जजेस को इंक्रीज़ करने से या तादाद बढ़ाने से नहीं होता, सिस्टम की बात कर रहा हूँ मैं। सिस्टम जब तक ठीक नहीं होगा, ये सारी चीज़ें और हो सकती हैं। ये कोई इतना रॉकेट साइंस नहीं है। ये अगर नीयत हो तो ये महीनों की बात है। बिल्कुल, सिस्टम ठीक करने की भी ज़रूरत है, और नीयत साफ मंजिल आसान। तो पाकिस्तान अच्छी बात है,
جو اچھی بات ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے پاس وہ جو کہتے ہیں نا را مٹیریل ترقی کے لیے وہ سارا ہے. آپ جیسے ہنرمند لوگ ہیں, یہ پبلک ہے, ایکسپرٹس ہیں, سائنٹسٹ ہیں, اسٹوڈنٹس ہیں, ورک فورس ہے, سب کچھ ہمارے پاس موجود ہے. انفراسٹرکچر ہے, ایک جیوگرفی زبردست ہے, ہر قسم کی چیز رک سکتی ہے. ایگریکلچر میں ہم بالکل ٹھیک ہیں. دنیا کی جو سچویشن ہے بالکل بیچ میں ہے, جہاں سب کچھ ہو رہا ہے. چائنا اس طرف, رشیا اس طرف, افغانستان اس طرف, انڈیا اس طرف, سمندر اس طرف, ماؤنٹین ادھر, سب کچھ ہمارے پاس اللہ نے دیا ہے. تو انگریڈینٹ را مٹیریل سارے ہیں, صرف یہ 2-3 چیزیں ٹھیک کریں گے تو ہم کہاں سے کہاں پہنچ جائیں گے. پاکستان کی نہ ترقی کی وجہ آپ کے خیال میں کون ہے ذمہ دار؟ مطلب ذمہ دار کس کو ٹھہراتے ہیں آپ؟ دیکھیں, یہ تو آپ کا جو سوال ہے نا, یہ تو اس کا تو میں گھٹے میں جواب دوں گا. میں تو شروع کروں گا 1947 سے کہ کیا ہونا شروع ہوا, اور ہماری یہاں کچھ قسمت کی بات تھی, کچھ ہمارے سیاستدان تھے, تو یہ سب ہمارا جو کچھ ہماری ویسے ہی جو بدقسمتیاں تھیں کہ ہمارے مارشل لاز آتے رہے, تو جب بھی ہم ترقی کی طرف جانے لگے وہ مارشل لاز نے روک دیا. تو بہت ساری وجوہات ہیں. ایسٹ پاکستان جس طرح گیا ہمارے سے, 2 ٹکڑے ہو گئے, پھر اس کے بعد ہم نے جو ہمارے فنڈامنٹلز تھے اس پہ ہم لڑتے رہے آپس میں. صوبائیت کی گئی, ریجنلزم آتا گیا, لوکلائزیشن, لوکل پولیٹکس چلتی رہی. یہ سارے مسائل تھے جو ہمیں ترقی پہ روکتے رہے. اس کے باوجود آپ دیکھیں کتنا خوبصورت ملک ہے ہمارا. پاکستان دے ترقی په حواله سره ستاسو نظر څه دی؟ پاکستان ترقی جی په دې کېږي چې مونږ دا ملک چې په عین او په قانون وچلو. پاکستان ترقی کې جی رکاوټونه زمونږ چې کوم ماضي فیصلې دي هغه ډېر رکاوټ دی. مونږ دا ملک په عین نه دی چلولی. کله مونږ IMF نه قرضه اخلو او کله مونږ بیرونی دنیا ته ګورو نو دا ملک په خپلو خپو نشي ودرېدی. سیلف ریزیلینټ جوړېدل پکار دي. د ترقۍ خبرې کیږي, ویل کیږي دا چې ملک ډېر په ترقۍ روان دی. آیا صرف تاسو ته لګي چې دا صرف خبرې دي تشې؟ ګوره چې څو پورې پولیټیکل سټیبیلیټي نه راځي, زمونږ تھرډ ورلډ چې څومره ممالک دي نو هغه اټومیټیکلی چې کله ته پولیټیکل انسټیبیلیټي راشي نو خلک انویسټمنټ بند کړي. دا نیچرل خبره ده. ګوره ستا امن و امان وي, ستا سیاسي معاملات ټیک وي نو بیا معیشت هم ښه کېږي, خلک انویسټمنټ هم کوي. اوس ګوره مونږ دا دنیا چې دا ویسټرن اکانومي ته ډېره زیاته, ویسټرن اکانومي نه ډېره متاثره ده. او دا اوس بله خبره ده چې ایسټ هم خلک ګوري. اوس چاینا ماډل چې کوم را روان دی, یا پاکستان هم په دې کې څه شمولیت کوي, بیا روس هم دی ورسره. نو خپله کرنسي او خپل سیسټم نو که د ایسټرن دنیا طرف ته که دا نوې یو هغه سټایل سټارټ شو نو بیا کېدای شي چې پاکستان ته بینیفټ وي. پاکستان ته بینیفټ دپاره کردار هم ادا کول پکار دي, یا چې پاکستان د ترقۍ دپاره اقدامات څه اوچتول پکار دي؟ ګوره ټول نه اول خو پکار دا دی چې موږ خپله خارجه پالیسي ټیک کړو. خارجه پالیسي زما چې کوم خیال دی هغه دا دی چې موږ د خپل همسایه ممالک سره لا ټیک کړو. افغانستان کې د داسې ګورنمنټ سپورټ وکړو چې کوم پاکستان پرو پاکستاني, څنګه چې ګوره بنګلادیش حوالې سره پاکستان او بنګلادیش ډېر ښه سټیپس واخیسته. نو کم از کم دا ده چې یو زمونږ برادر ملک او زمونږ حصه وه نو هغې سره تعلقات ټیکول پکار دي او ټیک دی. اوس دې نه علاوه ګوره چاینا سره, روس سره به خپل او ایران سره, او دې مطابق ګوره چې د مونږ کله د دهشتګردي خلاف یا 1970s چې کوم افغان وار و هغې کې ګوره مونږ روس سره تعلقات خراب, افغانستان کې مداخلت, انډیا سره تعلقات هسې هم زمونږ خراب دي, ایران سره مو بند کړه تعلقات, چاینا سره مونږ قریب کېدلو کوشش نه کولو. 30-40 سال مونږ دا ضایع کړه. نو دا پالیسي نقصان دی وه. پالیسي دا پکاره ده خارجه پالیسي چې مونږ به اول ګوره زموږ په آئین کې لیکلي دي چې خارجه پالیسي حوالې سره چې مونږ به خپل همسایه ممالک سره تعلقات ټیکو. نو اوس پورې خو ټیک نه وو. اوس که ټیکېدی شي نو پکار ده. څومره ضروري ګڼي د خپل ګاونډي ملکونو سره ښه تعلقات؟ او دې نه علاوه 47 نه پس تر اوسه پورې د پاکستان د نه ترقۍ وجه څه ده؟ ذمه دار څوک دی؟ چې ستا خارجه پالیسي چې ده ستا اندروني پالیسي باندې ډېر زیات ریفلیکټ کوي. او دې ته ګوره که نه جي چې اوس ته طالبان ساتې, ته افغان مجاهدین ساتې, ته په افغانستان کې مداخلت کوې, ته په ایران کې مداخلت کوې, ته په روس سره جنګونه کوې او دا همسایه ممالک دي, نو ته ځان له سپیس څه پرېږدی لګیا. پاکستان د ترقۍ دپاره پاکستانیانو ته ستاسو پیغام څه دی؟ یو خو جي پاکستانیانو ته دا پکار ده چې خپل د سوچ وکړي چې موږ دپاره ټیک څه دي, لږ د شعور نه کار اخلي. نو موږ دا وایو چې پاکستانیانو ته هم سوچ پکار دی چې ګوره موږ
تفریق نه دی پکار، په صوبو کې تفریق نه دی پکار، زبان مطابق تفریق نه دی پکار، نسل مطابق تفریق نه دی پکار. ته که ګورې چې زمونږ صوبو کې ډېر نسلي تعصب رالو نو دا ختمېدل پکار دي. د تعلیم خبره تاسو وکړه چې کوم خیبر پښتونخوا کې خاص کر سابقه فاټا کې چې کوم سکولونه دي په هغه کې خاص کر زیاتره علما اساتذه دي سرکاري، نو هغې تعلیم هم تاسو ته پته شته، نو داسې مطلب نوی چې کوم نسل دی مخکې راتلی شي. ډېر ښه ښه عهدو باندې دي او ډېر قابله خلک دي، او مطلب دا دی چې چیف سیکرټریان هم جوړېږي او اعلی پای وکیلان جوړېږي او بیروکریسي او اعلی سیاستدانان هم جوړېږي. ټکي ځینې جوړ کړي دي مهمان خانې. ګوره جي چې تا دا دومره غټ آبادي د فاټا والا، اوس ته ماته وایي چې د فاټا به تباه کېږي نه، چې هلته مونږ تعلیم بند کړه، سکولونه مونږ تباه کړه، کالجونه نشته. ته ماته وایي چې فاټا کې یونیورسټي نشته، 2.5 کروڑ آبادي کې یونیورسټي نشته. نو دا څومره عالمیه ده، څومره بدقسمتي ده زموږ. نو دغه اصل وجه ده چې تعلیم نه وي نو خان بیا خو هلته تباهي. पहले तो कुछ नहीं कह सकती थी. अगर यही सवाल आप मुझे 2019 में पूछते, 20 में पूछते, तो 21 में पूछते तो बड़ी परेशान होती, क्योंकि उसके बाद तो मुल्क तनज़ली की तरफ गया और मुल्क इंटरनली डिफ़ॉल्ट भी होता नज़र आ रहा था. लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अब जब भाग दौड़ संभाली है हमारी हुकूमत ने, कोलिशन जमातों ने, तो अब ऐसा नज़र आ रहा है कि पाकिस्तान तरक्की की तरफ गामज़न हो रहा है. एक्सटर्नल रेमिटेंसेस बढ़ रहे हैं, फ़ॉरेन इन्वेस्टर्स आ रहे हैं. आपने देखा कि टर्की के प्रेसिडेंट अभी आकर वापस गए हैं, बहुत से MOUs साइन हुए उनके साथ. आज बहरीन का डेलीगेशन आया हुआ था. तो इस बात की खुशी है, जैसे कि अभी पाकिस्तान में आपने देखा कि खेलों के मैदान में भी पाकिस्तान आगे निकल रहा है. अल्हम्दुलिल्लाह लाहौर कज़ाफ़ी स्टेडियम सज रहा है, सज चुका है. तो मैं ये देख रही हूँ कि बहुत से अहम इक़दामात किए जा रहे हैं, यूथ पे प्रोग्राम्स किए जा रहे हैं. और यूथ पे जब इन्वेस्ट होगा तो फ्यूचर ख़ुद बहुत मेरे ख्याल में हमें नज़र आएगा पाकिस्तान का, क्योंकि जो हमारी नौजवान नस्ल है ये हमारा मुस्तक़बिल है. और ये इकबाल का वो शाहीन है कि जिसके ऊपर तवज्जो दी गई तो मेरे ख्याल में पाकिस्तान का मुस्तक़बिल ख़ुद बहुत संवरने लगेगा. तो पाकिस्तान तरक्की की राहों पे तब भी गामज़न है कि इन्फ्लेशन जो है वह सिंगल डिजिट पर आ रही है. और मुझे सबसे बड़ी खुशी की बात ये लग रही है कि फ़ॉरेन इन्वेस्टर हमारे पाकिस्तान में जो है ना वो इन्वेस्ट करने के बारे में सोच रहा है. और साथ में आपके अल्हम्दुलिल्लाह जो एक्सपोर्ट पे भी तवज्जो दी जा रही है, किसान के ऊपर तवज्जो दी जा रही है, किसान को उस पर फ़ायदा भी नज़र आना शुरू हुआ है, उस पर जो किसान पे सोचा गया. तो मेरे ख्याल में ये जो तमाम एक अदवार में से कोई ऐसा वक्त हमारे ऊपर आ गया था कि हम बड़े परेशान थे कि पाकिस्तान का क्या होगा. लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मियाँ शहबाज शरीफ साहब पर मुझे फ़ख्र है आज कि उन्होंने जब भाग दौड़ को संभाला तो ऐसे शेर मर्द जवान की तरह संभाला कि वो शहबाज स्पीड जो है ना उसे काम कर दिखाया. हाँ, तो यही जा रहा है, खासकर अपोजिशन वाले यही कहते हैं कि सिर्फ बातों में पाकिस्तान की तरक्की हो रही है. देखें जी, पहले तो बातों में हुआ करती थी, झूठ पर मबनी बातें होती थी, झूठ पर मबनी बातों को सच साबित किया जाता था. वो पुरानी बातों के में उलझे हुए हैं. वो ख्वाबों की दुनिया में वैसे भी रहते हैं. जैसे कि अब KPK में 400 डैम ख्वाबों की दुनिया के बने हुए, तो वो अपनी बातों पर यकीन करते हैं. वो कभी हाथ लहराते हैं, कभी एब्सोल्युटली नॉट के नारे लगाकर फिर एब्सोल्युटली यस करके उनको खुद लेटर्स लिखने शुरू हो जाते हैं. तो ये उनके दौर की बातें हैं. वो हमेशा झूठ पर मबनी जितने भी पलंदे हैं वो करते हैं, प्रोपोगंडे करते हैं. ये उनके प्रोपोगंडे हैं कि मुल्क फिर अदम इस्तेकाम की तरफ जाए. वो सियासी अदम इस्तेकाम भी चाहते हैं. अभी भी देख लें, रोज़ कोरम पॉइंट आउट करते हैं और फिर आज तो 2 दफ़ा मुक्की खानी पड़ी है. कोरम पॉइंट आउट करते हैं और हाउस एंड ऑर्डर हो जाता है और उनको मुक्की खानी पड़ती है. और जब मुल्क के किसी बिज़नेस की बात होती है, 1 घंटे के सवाल शुरू होते हैं, एडवाइजरी कमेटी में ये फैसले होते हैं कि अब कोई भी कोरम पॉइंट आउट नहीं करेगा. तो ये फैसले करने के बाद फिर उन्हें ख्याल आता है, कोरम पॉइंट आउट करते हैं, हाउस एंड ऑर्डर होता है. फिर खुद सोच लें कि वो लोग पाकिस्तान के मुखलिस हैं कि जब 1 घंटे का क्वेश्चन आंसर और है तो उसमें आप खामोशी से सुने लोगों के मसाइल. वो जो नुमाइंदे वहाँ पर आकर बैठे हैं वो इलेक्टेड नुमाइंदे हैं, ठीक है ना. और उनकी तरह कुछ बातें जो वो करते हैं ख्वाबों की दुनिया में रहने वाली, तो उनसे वो बाहर निकलें और मुल्क को तरक्की की तरफ जाने दें. और वो मुल्क को
ترقی کی طرف گامزن ہوتا دیکھ رہے ہیں تو میرے حال میں وہ ملک کو توڑنا جا رہے تھے تو ملک جڑنے جا رہا ہے. آپ نے لوگوں کی مسائل کی بات کی تو یہاں پہ پارلیمنٹ میں لوگوں کے مسائل پہ ہی بات کرنی چاہیے, حل بھی کرنا چاہیے. پاکستان کی ترقی کے لیے حکومت کیا اقدامات اٹھا رہا ہے؟ حکومت دیکھیں, سب سے پہلے میں نے آپ سے کہا کہ نظر ہمیں اپنے نوجوان پر رکھنی ہے. نوجوان میں جیسے ہونہار طلبہ کا بھی انہوں نے پروگرام لانچ کیا پنجاب میں, اور مجھے خوشی ہوئی ہے کہ مریم نواز صاحبہ نے کہا کہ کے پی کے بھی طلبہ کو اس میں ملے گا, ہونہار طلبہ کے ذریعے اسکالرشپس ملیں گی. جیسے انہیں مجھے اس بات کی خوشی ہے کہ لیپ ٹاپس دیے جا رہے ہیں. اس مد میں ہم ان کی مدد جب کریں گے تو ہم ان کے ساتھ جب یہ مدد کریں گے تو وہ اپنے ایک تو جو وہ پڑھائی کا میدان ہے اس میں بھی آگے نکلیں گے, اور انشاءاللہ تعالی آج کل آپ کو پتہ ہے بچے گھر بیٹھ کر بھی کمانے کی طرف فری لینسنگ ہے. جیسے آئی ٹی کے مختلف, اگر ہم آئی ٹی پارکس بناتے ہیں, ہمارے بچے جدید ٹیکنالوجی سے آراستہ ہو سکیں گے, جدید تعلیم سے آراستہ ہو سکیں گے, تو انشاءاللہ تعالی بہت بہتر نتائج ہمیں نظر آئیں گے. اور ہیلتھ میں بھی خاص طور پہ بڑا کام کرنا ابھی باقی ہے. پنجاب میں تو بہت اچھے آن ویل ہاسپٹلز میں دیکھ رہی ہوں, ڈائبیٹک پیشنٹس کی فری میں میڈیسنز دیکھ رہی ہوں. کاش کہ ایسا پورے پاکستان میں ہو. اور میں میاں شہباز شریف صاحب کی طرف تب دیکھوں گی, مجھے پتہ ہے 18 امینڈمنٹ کے بعد پروونشل جو ہیں اتھارٹیز زیادہ ہیں, لیکن پھر بھی شہباز شریف صاحب نے ابھی جو چترال میں 500 بیڈڈ ہاسپٹل کا اور مرج ڈسٹرکٹس میں کام کرنے کا جو ایک اندیہ اٹھایا ہے, مجھے اس پر بہت زیادہ خوشی ہے. اس میں انہوں نے چترال میں ایک دانش اسکول بھی دیا ہے. تو ان کو ایجوکیشن پہ اپنے بچوں کے اوپر ہمیں بہت توجہ دینی ہے, ہیلتھ پر توجہ دینی ہے. اور شہباز شریف صاحب نے جی بی میں بھی ابھی کیا, کیونکہ میں ہیلتھ کمیٹی کی ممبر ہوں, وہاں پہ یہ ہمارے پاس ان کے یہ جو ڈیسیژنز انہوں نے لیے ہیں وہ آئے ہیں, اور ہم لوگوں نے بھی ان کو ایکسیپٹ کیا, اور بہت خوشی سے ہم خوش ہوئے ہیں. جی بی کشمیر اور مرج ڈسٹرکٹس میں بھی, کے پی میں بھی وہ کام کر رہے ہیں, اور انشاءاللہ پورے پاکستان میں سندھ میں بھی آلریڈی بہتری کی طرف جا رہا ہے. اور ستھرا پنجاب دیکھ کر یہ دل خوش ہے کہ ہمارے بچے بیماریوں سے پاک ہوں گے. اللہ کرے کہ پورا پاکستان جو ہے وہ ایک ترقی کی راہ پر بھی گامزن ہو, اور اس پرچم کے سائے تلے ہم سب ایک ہو کر رہیں, اور پاکستان کی پراسپیرٹی کے بارے میں آمین. اور تو پاکستانیوں کو ترقی کے حوالے سے آپ پیغام کیا دینا چاہیں گی؟ میں یہی کہوں گی کہ انشاءاللہ تعالی وہ دور دور نہیں کہ جب انشاءاللہ ہر پاکستانی جو ہے وہ اس مشکل سے نکلے گا. مارکپس بھی کم ہوں گے انشاءاللہ, جو پراپرٹی کے مارکپس ہیں ان پہ بھی واضح ڈفرینس آپ کو نظر آئے گا. اور میں یہ بھی سوچ رکھتی ہوں کہ انشاءاللہ تعالی جو فیصلے پاکستان کے حق میں کیے جائیں گے وہ پاکستانی عوام کو سوچ کر کیے جائیں گے, اور پاکستان میں رہنے والا ہر بندہ, ہر باشندہ اگر یہ سوچ لے کہ ہم نے اس پاکستان کو خود ترقی کی راہ پر گامزن کرنے میں اہم کردار ادا کرنا ہے, اگر انڈیویجولی ہر کوئی اپنے اس بارے میں سوچے گا تو مجھے یقین ہے کہ پاکستان ضرور ترقی کی راہ پر گامزن ہوگا. کیونکہ پاکستان میں کہتی ہوں نا, جس نعرے سے ہم نے اس کو اس وقت حاصل کیا تھا کہ پاکستان کا مطلب کیا, لا الہ الا اللہ, تو جس پر اللہ تعالیٰ کا سایہ ہو اس کو کوئی آنچ نہیں لا سکتا. ترقی په حواله سره ستاسو نظر څه دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ډیره مهرباني تاسو. اصل کې الله تعالی ډیر قدرتی وسایل چې دي پاکستان له ورکړي دي, په هغه کې د ټول نه زیات ذخایر چې دي هغه په بلوچستان کې هم شته, او زموږ په کے پي کې هم شته, په سند کې هم شته, په پنجاب کې هم شته. دا نه چې ګنې یو صوبه کې ډیر زیات, خو که موږ تاسو وګورو نو د سرو زرو کانونه الله تعالی راکړي, خو بل طرف ته د سرو زرو کانونه چې دي د هغې پته نه لګي چې چا وخواړه. زموږ سره پارس چې دی دومره ځنګلات دي چې هغه موږ مالامال یو ته, ماین او منرل چې تاسو وګورئ نو دا هر څه ترې ډک دي, او قیمتي کاڼی چې دی زمرود چې دی په سوات کې پیدا کېږي, خو هغه زمرود زموږ تاوان کوي. د خلکو هر څه چې دي غنم ګټه کوي, خو زموږ زمرود په تاوان کې دي. د دې وجې نه که زموږ صرف کرپشن ته لري کې یو کرپشن د ملک نه, بس دا ملک ښه ټیک کېږي. د ملک چې کوم حالات دي ستاسو مخامخ دي نو ویل کېږي هم دا چې ملک ډېر په ترقۍ روان دی, آیا صرف په خبرو کې؟ د خبرو نه علاوه تاسو راته وښایئ بازار ته به لاړ شو, چیني ګران شوي دي, اوس بیا تیل ګرانېږي هره میاشت, هره 15 ورځې د هغې نه وروستو. د هغې نه علاوه خبره سبزي ګرانېږي, د دالو خو خبره تاسو نن قیمت چې یو دی نو هفته پس بیا بل شان دی. را روانه روژه ده, په روژه کې به موږ مسلمانان یو, د هغې نه پس به یې وګورئ چې دلته به څنګه وي. نو دا حالات چې دلته کې موږ ټوله ورځ کینو او دا خبره وکړو, په پارلیمنټ کې هم دا خبره کوو, او ورسره بهر هم دا انټرویوانو کې هم دا خبره کوو, د حکومت چارواک چې دي هغه ټوله ورځ دا خبره کوي چې هر څه چې دي نو هغه ارزانېږي, خو موږ چې کله لاړ شو او عملي ته ور وګورو په بازار کې نو هر څه ګرانېږي.
نو د پاکستان د ترقۍ لپاره څه اقدامات اوچتول پکار دي؟ واپس هم دغه شان پکار دی چې دا قوم ودرېږي او هغوی داسې یو انقلاب راولي چې عمران خان غوندې سړی راشي انشاءالله تعالی. زه یم چې هغه څنګه جي ډي پي ګروت چې و هغه 6.1 و اوس چې دی نو هغه 0 دی. مطلب تاسو غواړئ چې یو عوامي حکومت وي چې د خلکو په ووټ باندې منتخب شوي وي؟ خلکو په ووټ باندې منتخب شي. د پاکستان سره آزاد شوي ملکونو چې کومه ترقي کړې ده هغه هم ستاسو مخامخ ته، د پاکستان حالات هم ستاسو مخامخ دي، د ترقۍ نه وجه څه ده او ذمه دار یې څوک دی؟ د ټولو نه اهمه خبره دا ده چې چین زموږ په 1948 کې آزاد شوی دی. دا چې دی دا ډېر زیات وهلی شوی او ځپلی شوی قوم و، خو چې کله ودرېده د هغې نه پس یو خو محنت کش خلک دی، بل هلته کې بالکل کرپشن نه و. هغوی د دې ملک سره داسې مینه لري لکه څنګه چې موږ ټول به دا خبره کوو چې دا ملک دا زموږ دی، ونکو به دا زما ملک دی، دا زما ذاتي خبره ده، دا بل لا سره ملګری دی، هله به دا ملک ترقي کوي. د پاکستان د ترقۍ په حواله سره پاکستانیانو ته پیغام څه لري؟ دا پیغام مې دی چې تاسو ټول په شریکه باندې د دې قوم دپاره، د خپل ولس دپاره، د اسلام دپاره یو کس چې څنګه تاسو پاټ پرورۍ ټاکلی و دقه شان که تاسو فیصله وکړه د آینده لپاره به انشاءالله دا قوم چې دی دا ټول خلک دا عوام تاسو به بیا وګورئ خوشحالي به او د هر څه چې دي دا به ستاسو په خپو کې پراته وي. کتونکو د پاکستان د ترقۍ په حواله سره د پارلماني ممبرانو تفصیلي خبرې تاسو واورېدې. دوی هم په دې حواله سره مختلف رای لري چې کوم مسلم لیگ نون پارلماني ممبران دي هغه وایي چې پاکستان ډېر د ترقۍ په لار روان دی، خو چې کوم د پی ټی آی پارلماني ممبران دي هغه وایي چې په ملک کې د پاکستان د ترقۍ دپاره رول آف لا انصاف پکار دی، چې کوم ملکونو کې رول آف لا دا انصاف دی هغې ترقي هم کړې ده. د دې سره زموږ د دې پروګرام وخت سرته رسي. د بل پروګرام دپاره زموږ سره اوسئ. الله پامان.